السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شنو يا ملقر وميد لنا مخبأ يجي شرطهم يا لهرة بوليسية طب خسعتها ملقر وطاش بدا الفيديو ذا كليب خكاري الفيديو ذا كليب بوري بيع لسر يسوء خبري نجي ملقر وطاش بدا الفيديو ولي دا هاقا خنزير قوم دي هاقا بحيرات قوم دي يدا نمك حرام وبجو تاسو اوس مستخيان مشورو كلي يدا كابير بجي يدا نمك حرام بجي تاخو دا جندش دي تا دمرا قصو جوكا پا دا جنده با دي دي كده سي يس تاخو دي خوده بيخو بنيا دو بازي دا مرتد بجي بغيرت و تاسو كي با اكل كل رازي ستا دي خوده بيخو بنيا دو بازي تا دا جنده يو طرب تا سپين بيرق يو طرب تا پا دي سپين بيرق بانده دا کلمه دي کل تاخو يو کلمش نوله دا يس تا دي خوده بيخو بنيا دو بازي دا ویڈیو گره مرگرو دي بغيرت تشير كي پا افغانستان کی داسې قانون نشته زما طالبانو ته خواست دی چې داسې بېغیرته فوراً گرفتاروي او فوراً یې پانسي کوي دا بېغیرته مه پرېږدئ داسې بېغیرته په پاکستان کې چې کم سړي د پاکستان کې ګستاخي کړې پاکستان یې ردې بدې ویلي د پاکستان جنډا که د پاکستان کورنسي زه د پاکستان پولیسواله نه د کې پي کې پولیسواله ته سلوټ کومه جو پا یو رس کے دن ندن ناکہ سلے کی دبتارے کی دبتارے کی بیا پہ توبی ہو باسی بیا ہوئی توبہ میں لہوئی پاکستان ہوئی زمان پلار دے مانا گلتی شوئے انتبا جا سے لوگ کو پکون توبی ہو باسی نیشتا پا افغانستان کے تسے مشارہ داتے چے کم سلوک کل دے بے غیرہ تا گرفتار کی پانسی کئی ستاسو دے خو خودے بے خو بنیا دو باسی دوم مرا سوچ نیشتا دا خودے تعالی ظالم یا دا کپر بچیا پدے جنڈا کو کلمہ لی کرے شو استاد خودے بے خو بنیا استاد دی شین پیرا کو بس ملگرو دا ویڈیو وتا شیئر کی جسم رہوں شیئر کولے پدے بے خیرت نالت ہوا ہے پر کمنٹ کے نالت وتا ولے گی دے بے خیرت دا ویڈیو پاخرا کے دا نقوال اجازت دی اللہ پامان و سلام.